سلا دا دا ګور کنه لکه انصاف پکاو صحیح دی انصاف پکاو صحیح دا مسله به داسي کنه قمریا تارا غسته دی زماره جان رور ګوټ کې صحیح دا او ورسلانا تا داغه ګولې راغستې دي کنه وس قي سورانه دا الک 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 مسله شو مسله شو پاسا پاسا ته خدای دې څنګه پروګرام تو وړي الک ارسلانا بجې له پښو سادي دور مریم نه ها ورګه دې چت ته خېجه مکنه چې دا فیصله فیصله حل کو کنه کته را دا ور دی گئے نو مسره داسې د کنه نو چپانوس د زمکا وکنه تاسو ماري په سالې ته نه پرې دی الکه الکه دا کستي دا کستي دا کستي ورشه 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 دیو منګله له پیسې له خراب کړی دا ورور موږ پیسې ته نه پرې دی کنه چې موږ چاته انصاف ورکو کنه چپا یا خدای دې سم بچا باندې ډی ته کی ظالما خبره در لاول خدا خبر وکه کنه سیدا مونږ دلته رو پیسې روانه کړی ده کنه استاد لاس د رقم استاد لاس د قمری پیسې نه کیږي کنه ترا دې کنه وره ګوست ته دلته کته ور دی ها تراشه ښه تراشه دلته چپانو زو پیسله زو کوم او ته ما خوا تروخه ته راشه لکا ارسلانه چې د شیدا پیسلو کو کنه کته ور دی گای دې شی دې چې مساله ده کنه لکه دوب ایری خو زم مساله پیسله خراب شو کنه نو مساله دې شیدا چې قمری زماره جان ترور ګوټ کې راغستې دي او ارسلان رور داغه ګولې راغستې دي نو ټول چل خو ما ځان تاړه ولیو او مسله دا سیراله چې قمری ټول ګولای والی دی اوري د پینځه ګولای دی کنه به پینځه ګولو خو زما دا یو د جامي غا خوم نه ګرمي دی نو ارسلانه د شیو ک کنه اقې شیډی ته دا ګولای ورکا او د قمری لای ورکا بس انصاف د قدی چې دا ګولای ورکا زه شیډی ته کا او بس دغه ملګری تاسو نه چوسې دی واپس او تختې غوړې خدای دې سپی غره کا ارسلان ستا په حق دا پیسله نه و په کار او قمری او چې تا نه روغ دا ایمار غله ورکړی وي خو بیا بیسته دي ته شوی